बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। पदे लेक्चर की बमूंगा द सी प्लस प्लस बेसिक स्ट्रक्चर पार्ट 2। इन पतेर लेक्चर के हम मूंगा द बेसिक स्ट्रक्चर पर बारे की खबर कड़े वा चागा डिफरेंट सेक्शन लरी और पदग सेक्शन की जिनी ऑप्शनल ली जिनी रिक्वायर्ड दी नुमंगा पर दो सेक्शन बाने खबर कड़े वा चे डॉक्यूमेंटेशन सेक्शन और द्वेम चिकम दे मूंग सर लिंक सेक्शन मौजूद बिया डॉक्यूमेंटेशन सेक्शन चिकम दे ऑप्शनल ले मावेल्यू और लिंक सेक्शन चिकम दे दा रिक्वायर्ड दे उस पदे लेक्चर के बमूंगा द डेफिनेशन सेक्शन और ग्लोबल डिक्लेरेशन फंक्शंस सेक्शन बाने खबर को नु अवलने चिकम दे मूंग सर दे ड्राइव नंबर बेसिक स्ट्रक्चर की डेफिनेशन सेक्शन उस गुरे डेफिनेशन सेक्शन से द पारे इस्तेमालेगी वो डेफिनेशन सेक्शन is used for define a value or define symbolic constants. In a definition section मुंग बहुता सी पदी खातर इस्तेमाल हो ची यो value मुंग define को दे यो symbol यो सियो को define for example ज़रा हम अवल बहेडर फाइल उली कमा include तकदा पूर्ण मा value I o stream पियदी न पस चिकम दे using मुंगली को अगर उस तरह से बेउता सी पदी बने पोयो मा using namespace std उस्ता सियो गोरे देना बारा दे हेडर फाइल नमा लिखली दी हैश define उमी लिख ची max is equal to 50 उस दे मतलब दाशो हाँ पदे प्रोग्राम की कता हर चरता max वो लिख दागे बवेल्यू चुई 50 वो जैसा दा चल तमावर तमख के ने define का समय का define में का हालते वो तो डिफाइन मैक्स तमें 50 वैल्यू असाइन कर देश वर्ता असाइन कर लस वर्ता असाइन कर जरूर न दे तमाम मैक्स लिखले दे बस ता द पारा मैक्स ना एनी जिंदसी यो प्रोग्राम मंगे प्रोजेक्ट मंगे जोड़ो ची जिनी वैल्यू बाय साबित हुई इन मा आगे की चेंजेबल न राजी चेंज न राजी आगे मख किसो का मंग डिफाइन कुदल तने वो लिखू आगे तब वैल्यू वर्क वे प्रोग्राम के बार बार इस्तेमाल हो इन्हें ज़रूरत नहीं चाहिए हर जरी बार बार वो लिखो बस हम कहिए उजली पकत मैक्स लिखू बस 50 वैल्यू बपके रस यदि इस्तेमाल बेरुस तरजी पकत दुमरा उस दिल तफिल हाल सदा की चिदा डेफिनेशन हम यो सेक्शन मुंग सर दे और पसे चिकम दे ग्लोबल डिक्लेरेशन सेक्शन दे ग्लोबल डिक्लेरेशन सेक्शन इज यूज फॉर डिक्लेयर वेरिएबल और फंक्शन ग्लोबली गुरा मुंग सरा फंक्शन भी आ दो डबल दी अब नगा शांति वेरिएबल हम दो डबल दी नो दे यो डबल इचे कम दे ग्लोबल न मतलब दारे चे आगा मोंग दे फंक्शन न बाहर हुए लिखू लाइक फॉर एग्जांपल मा लिखली दी कर मेन क्लास उस दे दिन पास तराल मिसाल फॉर एग्जांपल मा इंटीजर ए हुए लिख वलास में आसान उसका तलस ये 50 फंक्शन जोड़ की तक वले शिदा पकी इस्तेमाल की वो जैसा मंग पदी मेन फंक्शन के दाने दे लिखले द मेन फंक्शन द पास में लिखले नो देते वे लिखी ग्लोबल वेरिएबल यो था लोकल वेरिएबल वही बल तक ग्लोबल लोकल वे लिखी जे दाखिल के वो लिखले शी और ग्लोबल मतलब बाहर वो लिखले शी और हर जिना एक्सेस शी दाशुम और दा हम से दे ऑप्शनल ले हम दखा शांति दा डेफिनेशन सेक्शन दा हम ऑप्शनल ले निजबा अल्तौली कम जे की दा डेफिनेशन सेक्शन से शेदे मुसरा ऑप्शनल ले और दा ग्लोबल चिकम दे दा हम ऑप्शनल दे को ज़रूरत दी हुई लिखा कनी मलिका हाँ मेन फंक्शन दे दे पास दा उस कम सेक्शन मंगवायु दा रिक्वायर्ड दे से शेदे मुंग सरा रिक्वायर्ड दे राजम दीजिए कि मेन फंक्शन था मेन फंक्शन इज यूज द एंट्री पार्ट ऑफ प्रोग्राम जमंग होता सो एंट्री देना शुरू की हाँ स्टार्ट ट्रांसलेट इन मेन फंक्शन कल ची कंपाइलर राशि का ना जमून कोड तर्जुमा कई नो अगर तर्जुमानी या ट्रांसलेटिंग द कम जिना शुरू की द मेन फंक्शन न शुरू कई नहीं बजे न स्टार्ट वाखल मख की कार न लरी लांद कार न लरी बस की तीसरा बकार लरी द दी जना मुंग सको स्टार्ट वाखल औ द लिख लेखी की सरंग दी मुख्तलिफ तरीके दी यवा तरीके दा सर कम द चिमाली कले दे हम दा सही दा बल तरीके दा चिलतल की इंटीजर में दा तरीके में दो तरीके शुई द्रेमा तरीका दा चिलतल तो उसरा शवली की रिटर्न 0 दा यानी दा द्री तरीके शु यो की आवाज़ मेन और दा दो ब्रैकेट बल्कि इंटीजर को रिटर्न पके नो बल्कि सिक रिटर्न 0 में वो लिख नो दा मुंग सरसे शु द मेन फंक्शन द लिखलू तरीका शु
लास्ट नंबर چې کوم دی شپږم نمبر سیکشن چې کوم دی سب پروګرام سیکشن. سب پروګرام سیکشن از یوز فار اذر فنکشن. یعنی یو فنکشن خدا بای ډیفالت دی. که زه چېرته غواړم د محاسبې دپاره یو بل فنکشن جوړوم نو زه به ولیکم واید مثال زه لیکم چې سم کار وکړي یو فنکشن مې جوړ کړ. دا هم آپشنل دی که چېرته د ضرورت یو فنکشن جوړ کا که ضرورت دی نو فنکشن مه جوړه. نو دا موږ سره څه شو بیسک سټرکچر required. دغه سب پروګرام چې کوم دی دا هم څه دی آپشنل دی. ګوره یو ریکوایرډ او دوه ریکوایرډ بس دا دوه ریکوایرډ. اوس لاندې یو مثال یې راوړی دی وایي سی لیکلي دي write a program in C language یا C++ language to print this is my first program in C language. یعنی دا باید ولیکلی شي. څه ولیکلی شي this is my first program in C language. داسې یو پروګرام ولیکه. د هغې دپاره زه راځم ټول به د سر نه وران کړم میټاو به کړم هیش include iostream بیا به ولیکم using namespace std او بیا لیکم integer main return. اوس به څه وکړو ولیکي سی آوټ this is ډبل کوټس مې شروع کړو ومې لیکي چې this is my first program in C language. اوس دا چې زه څنګه راشم او راځم به ایگزیکیوټ ته اول به کمپایل کوم. کمپایل باندې چې څنګه زه کلیک کوم دا کوډ به ترجمه کیږي خو ما ته اول دا سیف کا زه ورته لیکم چې مای پروګرام په نوم باندې مې دا ثبت سیف. اوس دلته تاسې ګورئ که چېرته ایرر پکې راغلی خو دلته موږ ته میسج راکړي که ایرر پکې رانغلی نو میسج نه راکوي. ګوره کمپایلیشن سکسیز یعنې څه شو یعنې زمونږ کوډینګ بالکل صحیح دی څه ایرر پکې نشته دی. دا څه ایگزیکیوټ کمپایل. د هغې نه وروسته به راځم دا به زه رن کوم په رن باندې کلیک کا وګوره پروګرام رن شو. دا یې ډسپلی ده. دا کار د چا وکړو سی آوټ. سی آوټ څه کار وکړو هغه لیکنه چې کوم ما په ډبل کوډ کې لیکلې وه هغې راواغېستله او ما ته په سکرین باندې څه کړله شو کړله. اوس ګوره آی او سټریم باندې ما پوه کړي آی مطلب د انپوټ او مطلب د آوټپوټ. یعنې دوه فیسیلیټي زموږ پروګرام کې اضافه شولې چې هغه به انپوټ هم اخلي او آوټپوټ به هم کوي. خو آوټپوټ یې وښودو او انپوټ لا موږ ضرورت نه دی نو ځکه انپوټ نه غواړي. خو یوزینګ نیم سپیس ایس ټي ډي د دې به څه مطلب وي؟ د ایس ټي ډي داسې وګڼئ چې دا کوډونو مجموعه ده. څه شی دي کوډونه چې ټول په دې کې پراته دي. فار ایگزامپل لکه زه هم داسې یو چېرته پروت دی داسې یو پروت دی په څه شي کې او سټریم کې. او سټریم یو لایبرري ده یو هیډر فایل دی چې د دې کوډینګ چېرته پروت دی په او سټریم کې پروت دی او دا او سټریم بیا چېرته پروت دی په ایس ټي ډي کې پروت دی. نو که چېرته زه دا ایس ټي ډي لرې کړم نو دا به ماته داسې یو ډول ایرر راکوي وایي دا چېرته پروت دی. اوس دا خو پروت دلته دی خو د دې لایبرري فایل نه دی معلوم نو ځکه دلته نه مانه ایرر راکوي. او دا لیکلي دا چېرته پروت دی. ګوره زه راځم کمپایل کوم چې څنګه کمپایل باندې کلیک کوم وګوره ایرر راکړه. لاندې تاسې وګورئ څه لیکلي سی آوټ واز ناټ ډیکلیئر ان دس سکوپ. دا سی آوټ دی څه شي نو ته مجبور یې چې دلته راشي دا وکړي. اوس چې زه راشم او کمپایل باندې کلیک کوم نو اوس ګوره ما ته څه وایي کمپایلیشن سکسیس یعنې څه ایرر نه ورکوي. یوه طریقه خو دا شو چې دا به دلته ولیکي نو سی آوټ او سی ان بار بار د ایس ټي ډي نه لیکلو نه به خلاص. یا داسې هم کولی شي ولیکه ایس ټي ډي داسې دا بیخي لرې کوي نه مې دی پکار. اوس راځم ایگزیکیوټ کوم ایرر خو نه راکوي. کمپایلیشن سکسیس یې نه پوره شو. خو دې طریقه باندې هم کولی شي او یا دا طریقه به دا طریقه نو دا طریقه صحیح ده که دا طریقه صحیح ده که څوک درنه کوېسچن وکړي دا طریقه صحیح ده. وجه څه ده؟ وجه دا ده کیدای شي یو بل څه شی ته په سکرین پرنټ کړي نو مجبور ایس ټي ډي داسې ولیکي او بیا ولیکي سی آوټ د هغې نه پس بیا راشي this is my second program in C language. هر یو لاین سره به ایس ټي ډي دا به لیکي نو دې څه ضرورت دام لري که دام لري که دا څه وکړه لري که یوازې همدا دلته شته که نه بس دا ولیکه د ټولو دپاره کافي دی.
ګوره راځه چې ایگزیکیوټ اولی کمپایل کا چې ایرر پکې رانغلی نو بیا یې رن کا دا وګوره this is my first program in C language this is my second program in C language دا به ډېره ګران کار شي چې اول به کمپایل کومه بیا به رن کومه نو داسې کارو که راشه کمپایل ان رن شته که نه ډبل F11 شارټکټ دی هم کمپایل شي او هم رن شي دلته مې شته کمپایل او رن به که دا دواړه کار کوي نو کمپایل ان رن دلته کلیک کا نو دا موږ سره د C++ پروګرام څه شي بیسک سټرکچر او یو مثال هم پکې کار کا نو سی آوټ فنکشن څه کار وکړو د سی آوټ چې ما دلته یوز کړ یو ډیټا ډسپلی کولو په خاطر استعمالیږي سی آوټ فنکشن از یوز فار پرنٹ ا ویلیو اور string we want to use cout function include the header file iostream یعنی کلم چې ته دا cout استعمالې نو مجبوري چې iostream هلته ولیکې که دا دې نه ولیکلی نو دا به کار بیا نه به کوي خو کار یې څه دی کار دار چې یو string پرنټ کول شو یو نمبر پرنټ کول شو هر څه پرنټ کول ویریبل کومه ویلیو پرنټ کول هم کولی شي که عام طور اوس باندې یو میسج پرنټ کول غواړي اب دې ډبل کوټس په داخل کې لیکي د دې په داخل کې چې any ټیکسټ ته ولیکي اب څه کېږي پرنټ کېږي به نو راځم چې ګوره کمپایل ان رن باندې کلیک کوم وګوره هلته ماته لیکلي دي any text